به مهم خبرونو سرتکی. با افغانستان که آمریکایی ځواکونه د روسیې له لورې نه مخالفتونه получены от Америки информация в этом плане. پوتین وایي موږ له اوله په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو شتون نه ملاتړ کاوه. د ماینونو پاکوالي لپاره د طالب جنګیالیو ګمارل. د طالبان سلګونه تنه پخواني جنګیالي په افغانستان کې د ځای پر ځای شوي او ماینونو د سیمو پاکوالي لپاره ګمارل شوي دي. افغانستان کې جګړه خو دیني عالمان له لورې ناروا ګڼل. د بنګلادیش دیني عالمانو په افغانستان کې روانه جګړه ناروا ګڼلې او د بېګناه خلکو د وژلو د درېدو غوښتنه یې کړې ده. افغانستان کې جګړه او وینه تویونه حرام بوللې ده او طالبانو باندې رخ کړی ده چې دا جنګ ودروي. سلامونه، وخت مو په خیر. وطنۍ خبري ټولګې ته ښه راغلاست. د لوی الله په سپیڅلي نام او دا هم بشپړ خبرونه. روسیه په افغانستان کې د امریکا حضور سره د جګړې مخالفت ته اړتیا لري. د روسیې ولسمشر وایي په افغانستان کې امریکایي سرتیرو ته زیان رسول د روسیې ګټو ته زیان رسوي. ولادیمیر پوتین وایي په افغانستان کې د امریکا متحده ایالاتو حضور په دې هیواد کې ثبات لپاره مرسته کوي. د پوتین په خبره له افغانستانه د امریکایي پوځیانو شاتک کولی شي چې زیات ګواښونه لذان سره ولری، حتی که چیرې د افغانانو ترمنځ د پخلاین لپاره شرایط هم برابر کړي. روسیه په افغانستان کې د امریکا شتون سره مخالفت نه لري. هغه عبارت چې د روسیې ولسمشر د افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو د وتلو په اړه د امریکایي چارواکو د زمزمو سره په یو وخت کې بیان کړی دی. د روسیې ولسمشر ویلي دي چې په افغانستان کې د امریکایي سرتیرو ته زیان رسیدل د روسیې ګټو ته د زیان رسولو په معنا دی. له لومړیو څخه موږ په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو شتون څخه ملاتړ کړی دی او وړاندې مو د ملګرو ملتونو امنیت شورا ته په دې اړه قطعنامه کې مثبت رایه ورکړې وه. تر اوسه پورې هم زه په دې باور یم چې په افغانستان کې د امریکا شتون زموږ د ملي ګټو سره په ټکر کې نه دی. پوتین په دوحه کې د افغانستان دولت او طالبانو ترمنځ روان مذاکراتو ته په اشارې سره ویلي دي چې د مسکو رسمي دریځ دا دی چې امریکا په افغانستان کې د سولې هڅې کولی شي د پخلاینې شرایط برابر کړي، خو د پوتین په باور د افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو وتل بیا د افغانستان کې ګواښونه زیاتولی شي او په دې صورت کې بیا روسیه اړ ده چې د افغانستان او سیمې د ثبات لپاره لګښتونو پرېږدو ته غاړه کېږدي. زموږ رسمي دریځ دا دی چې د سرتیرو بهر کېدل په افغانستان کې د پخلاینې لپاره بل ډول شرایط جوړوي، خو زه شخصا فکر کوم چې دا کار ګواښونه ډېروي. روسیه باید په افغانستان کې د ثبات ساتنې لپاره باید ډېر لګښت په پام کې ونیسي. پوتین همدارنګه امریکا او روسیې ترمنځ د اطلاعاتو او امنیت په برخه کې د دوامدارو مرستو په اړه باندې خوښي څرګنده کړې ده. ویل دي چې د ناورینونو سره سره بیا هم د دواړو هیوادونو ترمنځ دا ډول مرستې دوام لري او امریکایانو له لورې وړاندې شوي اطلاعات بیا د روسیې په امنیتي سرویسونو کې مرسته کړې ده تر څو روسیې ته د ترهګرو د مخنیوي لامل شي. د سپینې ماڼۍ د ملي امنیت سلاکار رابرټ اوبراین وړاندې ویلي و چې افغانستان کې د امریکایي سرتیرو شمیره به د راتلونکي کال پورې 2500 تنو ته کمښت ومومي، خو تېره ورځ بیا د ناټو عمومي منشي وویل چې ناټو د امریکا سره یو ځای افغانستان ته تللې ده او یو ځای به له دې هیواد څخه بهر کیږي. د طالبانو سلګونه تنه پخواني جنګیالي په افغانستان کې د ځای پر ځای شوو ماینونو د سیمو پاکوالي لپاره ګمارل شوي دي. هیلو ترست په یو راپور کې ویلي دي چې دغه ماین پاکوونکو ته د میاشتې 230 پاونډه ورکول کیږي او دغه پروژه د پرنس دیانا په مټ او مرستې سره ترسره کیږي. میل آنلاین د هیلو ترست بنسټ د اجرایي مشر کاون له خولې لیکلی دي چې طالب جنګیالي تر دا مهاله د افغانستان په سویل کې د 850 زره کړۍ ماینونو لمنځه وړلو باندې بریالي شوي دي. کاون خبرداری ورکوي چې پرته له هیڅ شغله د طالبانو پخواني جنګیالي به د جګړې لومړۍ کرښې ته له ستنېدو بله چاره ونه لري. نوموړي ویلي دي چې په افغانستان کې د روانې جګړې ستره برخه د ایدیولوژۍ له امله نه ده، بلکې د بېوزلۍ له امله ده.
جیمز کاون چې د برتانیا پوځ په 2015 کال کې خوشی کړ، نوموړی په 2009 او 10 کال کې په هلمند کې د برتانیې ځانګړو ځواکونو قماندان په توګه دنده ترسره کړې ده. د بنګلادیش دینی عالمانو په یو غونډه کې افغانستان کې روانه جګړه ناروا بللې او د بېګناه وګړو د وژنې د درېدو غوښتنه یې کړې ده. بنګلادیش په پلازمینه کې د دینی عالمانو د ناستې څخه وروسته په یوه خبرپاڼه کې د افغانستان سولې په اړه د دوحه کې پیل شوي مذاکراتو نه ملاتړ کړی دی. دوی د اسلامي نړۍ دینی عالمانو د مشر له لوري د صادر شوې فتوا په بنسټ د جګړې ټول لوریو ته د سولې بلنه ورکړې ده او د تاوتریخوالي دوام د اسلامي شریعت نصوص سره په ټکر کې بللی دی. د هیواد بهرنی چارو وزارت هم په یو خبرپاڼه کې ویلي دي چې د بنګلادیش دینی عالمان ژر تر ژره پورې د جګړې درېدو غوښتنه کړې ده او د جګړې له ښکېل اړخونو څخه د اوربان غوښتنه کړې ده. باید د مذاکراتو د بریالي کېدو لپاره رښتینې ګامونه پورته کړي. د افغانستان بهرنی چارو وزارت په خبرپاڼه کې د دینی عالمانو څخه مننه کړې او ټینګار یې کړی دی چې د تاوتریخوالي، کموالي او اوربان د سولې په اړه باندې د پیل شویو مذاکراتو د بریا لپاره اصلي او عملي شرط دی. د بنګلادیش هیواد دینی علماو او مفتیانو د یو غونډې په ترڅ کې چې عنوان یې و د افغانستان کې د سولې په لور دعوت، افغانستان کې جګړه او وینه تویونه حرامه بوللې ده او طالبانو باندې غږ کړی ده چې دا جنګ ودروي او د مسلمان وژنې سلسلې ته د پای ټکی کښېږدي، اوربان تامین کړي او د سولې مذاکراتو کې په د اصلي مسایلو باندې بحث ته په غاړه کښېږدي. په افغانستان کې د روانې جګړې په تړاو دا چې پرون نږدې 3000 دینی عالمانو لوی جرګې په تالار کې راټولېدنې پر مهال دغه جګړه ناروا بللې ده، روانه مشروعیت او نه لري. په همدغه تړاو بس لرو دلته په ستیدیو کې راسره دینی عالم استاد اسدالله عادل میلمه دی. ښاغلی عادل، ډېره مننه له دې چې بلنه مو منله. لومړی کې که د پرون ورځې ناستې په اړه راته ووایه چې تر ډېره کوم مواردو باندې بحث وشي. د لویو استادانو په نامه لومړی ستاسې او ستاسې تخنیکي همکارو څخه مننه کوم. پرونۍ غونډه چې د لوی جرګې په تالار کې دایره شوله، د علماو دریځ دا و چې دواړو ښکېلو دغو دواړو جناو نه دا تقاضا وه چې موږ پکې ثالث واقع کېږو چې دغه روغ جوړه په مبنا د قرآن عظیم الشان او د احادیثو په مبنا باندې دا روغ جوړه ورسره وشي. بله، اوس که دې ته راست شو دا چې د یوه دیني عالم په توګه ستاسو لیدلوری څه ده د روانې جګړې په اړه باندې، یا مشروعیت لري که نه؟ زه راځم په موضوع د جګړې کې. جګړه معمولا لازم دانه ده پکې، ولې په دې چې بدبختي راځي پکې، اقتصاد د خلکو ضعیفه کېږي، خلک تباه کېږي، پکې وژنه پکې زیاته ده. لازمه دا ګڼمه چې یوه صلح وشي او دا صلح ټول دغه پکې شامل واوسیږي، پکې ټول جناب پکې شامل واوسیږي. بله، د سولې کولو لپاره څه اړین دي، باید څه وشي؟ سولې لپاره نه، دغه څوک چې دې ثالث واقع کېږي پکې، دا باید چې مصلح کسان واوسیږي، جید علما واوسیږي، د وطن ښه قدران واوسیږي، او دوی داسې یو صلح لپاره دوی یو میکانیزم جوړ کړي چې په دغه میکانیزم ټول هغه موضوعات چې د سولې لپاره مهم او اړین دي هغه په نظر کې ونیول شي. بله، په روانه جګړه کې اوس د دې لپاره چې دا ودرول شي، او وخت نه وخت موږ د دې شاهد چې ملکي وګړي ښځې او ماشومان د جګړې قرباني کېږي، د دې درېدو لپاره یعنی د حل لپاره څه باید وشي؟ یو خو دا چې دغه جګړه دغه اوس چې کوم حالت موږ تاسې وینو لکه برچې کې چې کوم حادثه شوله، دغه زیات اوقات دغه کومه جنا په غاړه باندې نه اخلي، که یخنې ګمنام ادرس ته خو دا شی په غاړه باندې اخیستل کېږي. پکې موږ نه شو کولی چې موږ مستقیما چا ته ګوتوم چې فلانی دا کار کوي. دوه چې دولت دی، د افغانستان دی او طالبانو تحریک دی، دا خو درست چې دوی مرزونه ده او قلمرو مرزونه په جګړو کې، اما دغسې موضوعاتو پکې دي چې څوک دغه نه اخلي. پکې کوم وخت کې بیخي دا خبره چې ګم نه شي سره معلومه نه شي، دا څه نه اخلي کېدای شي، لامل یې ورته اشاره وکړي. عموما دغه دښمنان دغه وطن دغه خاورې مسلمانان دښمنان دغه استفاده کوي،
دغه داسې وضعیت نه چې دغه جګړه دغې پکې بس دوی په هره بانه وسله باندې غواړي چې فقط یو څوک پکې متهمه کړي او دغه نه استفاده وکړي چې دا خپل هغه شوم عادت هدف لاسته راوړي. هو پرون بالاخره دغه ناسته چې کومه د په تړاو د دیني عالمانو ناست تر سره شوه بالاخره پایله یې څه وه؟ د ډېره په کوم مواردو بحث وشو؟ موارد چې په دې باندې ډېر زیات بحث وشو په همدې باندې وشو چې د علماو ته پکار دا ده چې په دغه موضوع کې لاس په کار شي، علما وکینینې به کې او دا یې په غږ وکړه په دواړو لورو باندې چې که تاسې چېرته موږه د هغو ګڼې په کې موږ کینو موږ دغه سوله چې کومه ده په کې دا په معامله د احادیثو او د قرآن عظیم الشان په معنا باندې موږ دغه شی دغه سولې ته چمتو یاستو. بله، اوس په ټوله کې د جګړې ښکېل لورو څخه یعنی د یو دیني عالم په توګه ستاسو اساسي او غوښتنه څه ده؟ څه باید دوی وکړي څو روانه جګړه ودرېږي؟ من هسې یو دیني عالم زما نظر دا دی چې دغه د دواړو لورو نه چې یوازنۍ لاره د حل دغه بحران د افغانستان صلح ده او په سوله کې به خامخا یو څه به ته ګذشت کړي یو څه به هغه ګذشت کړي تر څو چې ګذشت شه دوه سره ونه کړي نو دغه صلحه په خپل دغه باندې کرسۍ باندې نه پاتې کېږي. اوس دغه د سولې په اړه چې کومې هڅې پیل شوي دي څه فکر کوئ چې دا به بالاخره پایله ورکړي؟ امیدوار یاست ورته بلي. بله، دیني عالم ښاغلی استاد اسدالله عادل ډېره زیاته مننه. مننه تاسو نه هم مننه. اوس هم په همدې تړاو چمتو شوی راپور په هیواد کې د اوسنۍ جګړې څخه ستړي شوي دي. د افغانستان له ګوټ ګوټ څخه دیني عالمان دلته کابل کې راټول شوي دي او د افغانستان د سولې او جګړې په اړه باندې دریځ نیسي. د دوی شمېره هم 2500 تنو ته رسیږي. وایي چې په دې جګړه کې هر ورځ ماشومان بې موره او بې پلاره کېږي، هیڅ ډول دیني مشروعیت نه لري، ځکه چې د حکومت او طالبانو په جګړه کې دواړه لوري افغانان او مسلمانان دي. هر دو طرف قضیه بر خون ملت استوار حرکت میکنین. بیاین به قرآن و سنت تسلیم شوین، بیاین به کتاب الله و سنت رسول الله تمکین کنین. این نزاع به دست هیچ طاغوت و پایان پیدا نمیکنه. ټینګار کوي چې دواړه لوري نه باید د خپلو شخصي ګټو لپاره او قدرت ته د رسېدو په خاطر جګړې ته دوام ورکړي. بل لوري وایي چې د افغانستان خلک نه باید د سلیقوي تعبیرونو اختلافونو له امله ووژل شي. د چوکۍ په خاطر باندې، د سلیقوي تعبیرو په خاطر باندې، په اجتهادي مسائلو کې د افغانستان د ولس وینه حرامه ده چې توی شي، دا باید توی نه شي. مذاکرې ته چې کله کېناستو بیا به جګړه نه کوو. دواړه دې په یو میز سره ناست دي، باید چې د الله د رضا په خاطر، د افغانستان د مظلوم ولس په خاطر، د افغانستان د فقیر ولس په خاطر سره د خپلو شخصي ګټو د خپلو شخصي منافعو تیر شي، د افغانستان د مظلوم ولس په درد باندې درمن شي. د دوی په باور د افغانستان جګړې څخه ځینې کړۍ ګټه پورته کوي او د سولې بهیر ویجاړوي. وایي اوسنۍ زمینه به د لاسه ورنه کړل شي، ځکه د جګړې د پای لپاره یوازینۍ لاره سوله ده. بیایید به اسلام ارج بگذاریم، بیاییم از اسلام چهره واقعیش را نشان بدهیم. تا کی از ما به عنوان مسلمان و عمامه و ریش دنیا بیاید چهره های متنفر در دنیا پخش کند؟ دینه پستا دغه قتل چې خارجي قوای مون نووزی، دغه قتل او قتال، دغه داخلي جنگ نور هیڅ شرعي مبنا نه لري. تاسو یاد لرئ چې یو کال وروسته به داسې خبرې واورئ چې مونږ او تاسې په خجالت کیږو. دیني عالمان په داسې وخت کې د جګړې په پای او د سولې بهیر په ګړندیتوب باندې ټینګار کوي چې په دوحه کې د سولې خبرو همدارنګه لا هم پر ټپه ولاړې دي. بل لوري د طالبانو له لوري بریدونو زیاتوالی موندلی دی. هره ورځ لسګونه تنه ملکیان او پوځیان د دې جګړو قرباني کیږي. دا دیني عالمان وایي چې هیڅ لوري ته به ولاړ نه شي، خو چمتو دي چې دواړو لورو ترمنځ منځګړیتوب وکړي تر څو افغان وژنه ودرېږي. تر راتلونکو شیبو دا خبر هم لرو. په غزنی کې د القاعده یو جګپوړي چارواکي د وژل کېدو تازه جزئیات. خراغلاس د القاعده شبکې دویم نمبر غړی ابو محسن المصری
مړمش په غزنی کې وژل شو. نوموړی د یاد شبکې د اوسني مشر ایمان الزوایری احتمالي ځایناستی شمیرل کېده. نوموړی دغه راز د امریکایي وګړو وژنې لپاره په دسیې او د یو بهرني مالي سازمان څخه په ملاتړ تورن و او د امریکا فدرال پولیسو په نوملړ کې تر قانوني څار لاندې و. د القاعده شبکې تر دا مهاله په افغانستان کې د کس وژل کېدو په اړه څه نه دي ویلي. د امریکا دفاع وزارت تاییدوي چې حسام عبدالمعروف د القاعده ډلې رهبر چې په ابو محسن المصري باندې مشهور دی، د روانې میاشتې په لومړیو کې د افغانستان امنیتي ځواکونو له لوري په غزنی ولایت کې وژل شوی دی. د کورنۍ چارو وزارت سرپرست مسعود اندرابي وایي په افغانستان کې د القاعده دغه کلیدي کس وژل کېدل له ترهګرو ډلو سره د طالبانو د نږدې اړیکې ښکارندوی ده. د هیواد ملي امنیت ریاست وړ ماښام په غزنی ولایت کې د ځانګړو عملیاتو په ترڅ کې د القاعده ډلې د دویم کس د وژلو خبر ورکړ. ابو محسن المصري چې د افغانستان ملي امنیت او عمومي ریاست پر خبره دا کس په اندړو ولسوالۍ کې پټ شوی و. په دې عملیاتو کې ویل کېږي چې د المصري یو همکار هم چې طالبانو او دې ډلې ترمنځ اړیکه یې جوړوله د ملي امنیت ریاست له لورې نیول شوی دی. د کورنۍ چارو وزارت سرپرست ملي امنیت ځواکونو له لورې د دې کس وژل کېدل د طالبانو سره د دې ډلې د نږدې اړیکې او ګډ فعالیت بولي. د ملي امنیت ریاست ځواکونو له لورې د القاعده ډلې د مهم کس وژل کېدل طالبانو سره په افغانستان کې د ترهګرو ډلو چې د افغانستان خلکو او حکومت پر وړاندې ترهګریز بریدونه او فعالیتونه کوي د اړیکې ښکارندوی دی. دا اړیکه لا هم په ځای ده او طالبانو په دې اړه باندې بېلابېلو لورو ته دروغ ویلي دي. ابو محسن المصري د امریکا فدرال پولیسو په نوملړ کې ځای درلود. امریکا دای بیا د بهرني تروریستي سازمان له لورې په مالي ملاتړ او د امریکایي ښاریانو د وژنې دسیسې په اړه تر څارنې لاندې نیولی و. د ملي امنیت ریاست خبر پاڼې پر بنسټ حسام عبدالرؤوف د القاعده ډلې مشرتابه یو غړی و چې په 2015 کال کې د القاعده د تبلیغاتو مسؤلیت پر غاړه درلود. په 2014 کال کې د دې ډلې په مرکزي شورا کې غړیتوب ترلاسه کړ. عبدالله حسام اسامه بن لادن او یمن الزواهری سره نږدې اړیکې درلودې. په خبر پاڼه کې همدارنګه دا یو له هغو قمندانانو څخه یاد شوه چې امریکا کې د سپتمبر 11 پیښې څخه په بشپړه توګه باندې باخبره وو. د امریکا ترهګرۍ سره د مبارزې ملي مرکز مشر د ده د وژلو په تایید سره القاعدې شبکې ته درون زیان یاد کړی دی. پوځي شنونکي په دې باور دي چې په افغانستان کې القاعده فعالیت او شتون بیا طالبانو ته ورته بومي ډلو سره د مرستې ملاتړ دی. گروههای بزرگ چون طالبان و امثال طالبان از اینها در افغانستان کشته شدن رهبرشان یا زنده ماندنشان هیچ تأثیر بر فعالیت اینها نداره، فقط حمایت داخلی و حمایت گروههای بومی اونها را در حقیقت زنده نگاه میکنه. با مجردی که حمایت گروههای بومی از القاعده قطع شوه، القاعده منعزه شبکه در افغانستان فلج میشه. سوال در اینجا پیدا میشه که مصری در غزنی چه میکنه؟ اگر طالب ها بستر ناامنی را که در افغانستان فراهم کردن، پس ای تسهیل میکنه آمدن و حضور تروریستان بین‌المللی را در افغانستان. در طالبانو لور دی القاعده سره دی اړیکو پریکدل د امریکا و طالبانو ترمنز دی لاسلیک شوی حکم لغختلو توګه څخه د ملګرو ملتونو د بندیزونو څارونکي ټیم وړاندې امنیت شورا ته په یو راپور کې ویلي و چې د القاعده ډلې غښتلي رهبران او سلګونه جنګیالي تر اوسه په افغانستان کې فعالیت لري. د اسلامي حزبګون رهبر لنډمهاله حکومت په افغانستان کې د جګړې پای ته رسېدو یوازینۍ حل لاره بولي. ګلبدین حکمتیار وایي طالبان اوسنی حکومت نه غواړي او لنډمهاله حکومت کولی شي چې د افغانستان لپاره یوازینۍ حل لاره وي. د افغانستان جګړې پای یوازینۍ لاره د موقت حکومت رامنځته کېدل دي. د حزب اسلامي ګوند رهبر ګلبدین حکمتیار وایي چې طالبان اوسنی جمهوري نظام نه مني او د موقت حکومت رامنځته کېدو باندې ټینګار کوي. کابل حکومت او طالبانو ترمنځ په دوه کې مذاکراتو په ارتباط صرف دوه موضوعات په اجنډا کې شامل وي. یو د اوسني حکومت نه اقتدار یو نوي حکومت ته انتقالول، دوهم قربان. دا ځکه چې طالبان اوسنی حکومت نه مني او دا لوری د طالبانو امارت اسلامي حکومت نه مني.
د حزب اسلامي رهبر همدارنګه د هلمند په جګړو کې د پاکستانی وګړو وشل کېدل ردوي، ټینګار کوي چې پاکستان د ته ډاډ ورکړی دی چې د افغانستان سولې بهیر کې په رښتینې توګه باندې کار کوي. دا کاملا بې بنیاد است کې از پاکستان د آمدنو در افغانستان بزنګل چل نفر براستی هم داری کشته شده و کارت پاکستان هم از جیبشان برانده. همه دروغ است. اینا با ملت خود دروغ میگوین چون اصلا به حقیقت و صداقت باور ندارن. این ادعا که در جنگ اخیر هلمند ترورستان بیرونی و پاکستانی حضور نداشتن واقعا شرم‌آور است. همه مردم افغانستان شاهد هستند که در جنگ اخیر هلمند برای 200 تن از ترورستان پاکستانی علیه مردم افغانستان و نیروهای امنیت دفاعی ما جنگیدند. د حکمتیار له نظره سیاسي اجماع نشتون او د حکومت له لوري د مذاکراتو یرغمل نیول د سولې بهیر د ستونزو سره مخ کړی دی. دی د افغانستان په جګړه کې امریکا ناکامه بولی وای چې واشنگتن د افغانستان نه د ځواکونو وطنو نه پرته بله لار په مخ کې نه لري. وضعیت د امریکا هم داسې بریښي چې له وطنو نه پرته بل بدیل نه لري. د افغانستان په جګړه کې ناکام شوی، یقینا ناکام شوی. حکمتیار څو ورځې وړاندې پاکستان ته په سفر تللی و او د دې هیواد له لومړي وزیر عمران خان، بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي سره یې لیدنه کړې وه. حکمتیار وایي چې د کابل حکومت د جګړې دوام غوښتونکی دی او د سولې لپاره لیوالتیا نه لري. په تیرو څه باندې درې کلونو کې په افغانستان کې ښوونیز مرکزونه په کراتو د چاودنو او ځانمرګو بریدونو موخه ګرځېدلي دي. وړمه ورځ یو ځانمرګي بریدګر خپل ځان د کابل په لویدیز د کوثر دانش ښوونیز مرکز ته نږدې چاودنه ورکړه. په دې پېښې کې نږدې 30 تنو خپل ژوند له لاسه ورکړ او څه باندې اویا نور هم ټپیان شول. د بشري حقونو خپلواک کمیسیون دغه تېر پېښې په افغانستان کې د نسل وژنې لپاره هڅه بولي او وایي په تیرو درې کلونو کې څه باندې 400 تنو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. د کابل ویدیس کې د کوثر دانش ښوونیز مرکز کې د زده کوونکو ځوانانو د ژوند بایللو ویر کې د دغې اویا کلنې ښځې اوښکې او نارې. کوڅه کچه هم تنګه خو له ګڼې ګوڼې ډکه او ښوونیز مرکز ته غځېدلې وه. ځانمرګی بریدګر هم دلته د کوثر دانش ښوونیز مرکز ته تر رسېدو مخکې خپل چاودیدونکي توکي چاودي. دغه پیښه کې 30 کسان ژوند بایلي او څه باندې اویا نور کسان هم ژوبلېږي. تر پرونه چې اووه ورځه اوښتې وه، د سیمې خلک د وړ ماښام د خونړي برید د نښتو پر پاکوالي بوخت وو. درې کاله مخکې هم ترهګرو پر دغه ښوونیز مرکز برید وکړ خو موخې ته ونه رسېدل. اینا فقط اگه ساده تد خودشان بی عقل و بی سواد است، ما را مگه چرا درس میکنین؟ هدف نمیستد. و مسلمان ها و کلان ها و رهبر ها ما قتل شدیم از خدا بترسیم. یه وزی دیار لسته که اون که جوبل شویدی. نږدې څلور کاله کېږي ښوونیز مرکزونه د ترهګرو په ځانګړې توګه د داعش اصلي موخه ګرځېدلي. بریدونه هم ستر او هم ډیر مرګ ژوبله لرونکي وو. له هغو دغه برید 2018 کال کې تبیان ښوونیز مرکز هم مهاله درې چاودنې رامنځته شوې. یو څلویښتو زده کوونکو ژوند وبایله او څه باندې اتیا نور کسان ژوبل شول. یو کال وروسته زده کوونکي د معود ښوونیز مرکز کې په نښه کړای شول. هغه پیښه چې لسګونه ځوان زده کوونکي یې په وینو او خاورو ولړل. درسی مرکزی که تا به اکنون را از این نوع رویدادها اتفاق افتاده به صورت سیستماتیک افراد هدف قرار داده شده یا مراکز آموزشی 403 غیر نظامی با تاسف در نتیجه یک چنین تاکتیک کشته و زخمی به ثبت رسیده که هر سه رویداد در منطقه دشت برچی اتفاق افتاده. یک رویداد تروریستی بود که به دوام جنایات طالبان و همکارایشان علیه مردم افغانستان، مراکز آموزشی، اماکن مقدس و کلینیک ها و هدف قرار دادن مردم عام انجام شد. هغه پیښې چې د افغانستان بشري حقوقو خپلواک کمیسیون یې جګړه ییز جنایت او افغانستان کې نسل وژنه بولي.
دلتا جوان بایلون کی خاورو تسپرل کیگی در روخنای ورزنگ و جل شویو ترچنگ هغه ورزنگ چی در عدالت اندوال او سوله جوان غگی پورتا کرد هغه سوله چه هبادوالو لپر لا همی وحی لپاتی شویده. پروان ولایت کې د کاپیسا، پنچیر او پروان ولایتونو ترمنځ ګډه امنیتي ناسته ترسره شوه. دغه ناسته د یادو ولایتونو د لا امنیت ټینګښت او د مخالفینو تحرکاتو څخه د مخنیوي په موخه د والیانو، امنیت قمندانانو، د ملي امنیت مشرانو او د درې واړو هیوادونو ولایتونو د نورو امنیتي مسؤلینو په ګډون سره ترسره شوه چې د بیلابیلو موضوعاتو پر سر بحث او خبرې شوې دي. که جلسه ما به خاطر بهبود امنیت، انکشاف امنیت، عملات خاص در نقاطی که دشمن وجود داره، چک پوینت های خاص، گزمه های خاص، به خاطر تامین امنیت و همچنان گرفتاری افراد مجرم و مواد مخدر و سایر بی‌نظمی هایی که در مرز سه ولایت وجود داره. د لغمان ولایت سلطان غازی و با کارگوتی سیمه که 3 میلیون افغانه پرزخ ده چخاب و با رسول و سولاری شبکه گتی اخستن تا وسپارل شوه. ده یاد ولایت ده کدوال و بیرت رستنیدون کچار رئیس ده معلومات و لمخه دوی کدوال و کورانه تا ده زیربانوی برخو که ده یونیسیار پا مالی مرسته ده سلطان غازی بابا کارگوتی پسیمه که 3 میلیون افغانه پرزخت ده چخاک پاک و با رسول و سولاری شبکه گتی اخستن تا سپارل ده. کډوالو چار ریاست چې رسنیدونکو ته زیربنایي کارونه کوي د هغې د جملې څخه نن د یونیسیار په همکارۍ او د OHW د موسې په تخنیکي همکارۍ باندې په آریا کې چې د سلطان غازی بابا شارک یو برخه ده دلته مونږ د اوبو یو شبکه جوړه کړه چې تقریبا 3 میلیونه افغانۍ باندې د دې قیمت دی د دې سبب تقریبا 200 نه زیات کورنۍ د تر دمې وروسته دا خبر هم لرو. په هرات ولایت کې د کرونا بودیجې لګولو کې د فساد ادعا. ښه راغلاست. د هرات څارنې عالی ادارې، د هرات سیمه ییزې ادارې او د عام روغتیا ریاست 19 تنه د کرونا ویروس په ضد مبارزې په وړاندې څه باندې 1.5 میلیون افغانۍ عیف و میل کېدو په تور لوی څارنوالۍ ته معرفي کړي دي. د هرات د څارنوالۍ ریاست وایي چې دغه 19 تنو په ډله کې د هرات پخوانی او اوسني چارواکي هم شامل دي. هرات ولایت کې د کرونا بودیجې پیسو حیف او میل کېدو په تور د دغه ولایت روغتیایي مسؤلینو پیژندلو پر وړاندې اعتراض. د هرات روغتیایي ټولنه دلته یو چت لاندې راټوله شوې او د کرونا پیسو حیف او میل کېدو په تور د عامې روغتیا یو شمېر مسؤلینو او ډاکټرانو ورپېژندل یوه دسیسه بولي او ټینګه لري پر عامې روغتیا ادارې د پیسو حیف او میل کېدو او فساد تورونه بې بنسټه دي. اگر رسیدگی نشه و یا یکی اینا به نحوه به سر از اینا بالاخره جزای تعمیل بشه مسلمان که جامعه طبی استاد نمیشن و بالاخره به جان نمی نشینن اقدام میکنن. اینمی خریداری دستگاه سیتیزکین به شفاخانه ایراد ما حدث ما بهیه که اساسیت برانگیز شده برای مرکز و آمدن بانجویی میکنن. امروز جمع کسیری از دکتر صاحبا به خاطر اعتراض به تصمیم اخیری که سارن ولی احتمالا کابل در مورد یک تن از چند تن از دکتر صاحبا ما در ولایت هرات گرفته جمع شدم. د هرات حوزوي روغتون ته د 1.5 میلیون او 8000 افغانیو پرزخ د سی ټي سکن یو پای ماشین پیرل د عامې روغتیا ریاست کې د فساد ادعا مهم مورد دی چې د ځانګړې څارنې عالی ادارې رپورټ پر بنسټ د پیرنې او بیې څرنګوالي کې فساد ترسره شوی دی. له دې سره د هرات عامې روغتیا مسؤلین د یو پای سی ټي سکن پیرنه کې د فساد ادعا ردولو سره وایي چې د دغې دوسیې څېړنه د غیر متخصصو کسانو لخوا ترسره شوې او هغوی د کار پوه کسانو شتون کې په دې تړاو ځواب ویلو ته چمتو دي. بررسی مورد، بررسی غیر تخصصی است و افرادی که در این پروسه آمدن بررسی بکنن هیچگاه نالج و دانش نیازمندی تجهیزات طبی و در مسلک طبابت نداشتن. ده هرات لوی څارنوالۍ مسؤلین وایي چې د کرونا بودیجې پیسو حیف او میل کېدو دوسیې په تړاو د هرات اوسني والي او پخواني والي د عامې روغتیا څو کارکوونکي او رئیس تر څنګ د ولایتي شورا درې غړو په ګډون 19 کسان د ځانګړې څارنې ادارې لخوا ځواب ویلو لپاره لوی څارنوالۍ ته ورپېژندل شوي دي. په شمول رهبري ولایت هرات، رئیس صحت عامه و از مستوفیات، از شورای ولایتی،
چندین نفر دیگه از دیگر ادارات هستن که در این قضیه به نظر به تحقیقاتی که اداره بازرس کرده و سارنولی مربوطه کرده یا در قضیه زی دخلن. ده هرات روغتیا ټولنه د عامې روغتیا اداره کې د فساد ادعای و سیاسي توطعه بولي او خبرداری ورکوي. هغه مهال چې دغه دوسیه کې عدالت چینګښت ونمومي، هغوی به په لویو اعتراضي ګامونو لاس پورې کړي. د همدغې موضوع په تړاو بحث لرو. د سکایپ لارې د لوی څارنوالۍ ویان ښاغلی جمشید رسولی را سره وصل دی. ښاغلی رسولی، سلامونه ورکلی. من له دې چې وخت مو راکړ، هغه پخواني چارواکي چې د کرونا پر ضد مبارزې برخه کې په فساد او د پیسو په عیفو میل کېدو باندې تورن دي، که راته ووایاست چې څوک دي او څېړنې مو تر کوم ځای رسېدلي؟ تشکر میکنم. ما سلام و عرض ارادت دارم حضور شما، همچنان بینندههای نهایت محترم تلویزیون یک. در رابطه به سوال شما باید عرض بکنم که یکی از قضایایی که تحت کار سارنوالی افغانستان قرار گرفت، موضوع رسیدگی و مصارفات بودجه، خصوصا بودجه که برای مبارزه با ویروس کرونا اختصاص داده شده بود بوده. دوری که شما مستحضر هستین، آگاهی دارین، اداره بازرس 4 قضیه را مربوط به 4 ولایت قبلن بلوی سانوالی افغانستان فرستاده بود و در این قضایا گفته شده بود که گویا در ولایات مثل هرات و بدخشان و نورستان و میدان وردک از بودجه اختصاص یافته مبارزه با ویروس کرونا سوء استفاده شده و اونجا فساد اداری صورت گرفته. بله. به این لحاظ مهربانی، به این لحاظ سانوالی افغانستان هیئت را به خاطر بررسی از این قضایا توظیف کرد. از این که نگرانی مردم از یک طرف در قبال این موضوعات بود و از طرف دیگه ما بتانیم قضایا را دقیقتر و زودتر تحقیق شد تکمیل کنیم، کمیتای معذف یا تیمای مختلف تعیین شد، هم در ولایات برن بررسی های خود آغاز بکنن و هم در مرکز این تحقیقات صورت بگیره. خوشبختانه کار همکارای ما در چند موردش تکمیل شده و روز گذشته در رابطه به قضیه ولایت هرات اینا تصمیم گرفتن و به اساس یافته‌های همکارای ما 21 تن به شمول والی هرات، رئیس صحت عامه و 3 عضو شورای ولایتی ولایت هرات در پیوند به این قضیه متهم شناخته شدن و دوسیه‌شان هم به خاطر فیصله قانونی و شرعی محول محکمه شده. این قضیه از جانب سارنوالی اختصاصی مرکز عدلی و قضایی مبارزه با جرایم سنگین فساد اداری تحقیقاتش صورت گرفته و به خاطر فیصله هم به محکمه مبارزه با جرایم سنگین فساد اداری سپرده شده. هر آنچه که محکمه مربوطه در رابطه به این قضیه تصمیم اتخاذ بکنن، سارنوالی افغانستان خود متعهد به تطبیق فیصله های قانونی محاکم میدانه. بله. کاغلی رسولی، تر دیره چرن چخی در کسان چه تاسو کم یادوانه وکره چه فساد بانده تورن دی، تر دیره کم برخو که یعنی لاس فساد پوری کرده دی؟ خب مشخصا آنچه که در تحقیقات امکارای ما واضح شده و آمده، بحث خریداری های 6 قلم تجهیزات تیبی بوده، یک پای سیتی سکن بوده و همچنان خریداری های غیر ضروری و غیر مرتبط، یعنی چیزهای خریداری شده از بودجه مبارزه با کرونا که اصلا او مورد نیاز نبوده یا ضرورت هم او وقت نبوده، میشد که این بودجه در راه های مناسبتر خوبترش مصرف شده و همچنان یک پای سیتی سکن خریداری شده و خریداری 6 قلم تجهیزات است که در این هم اتهام غدر گرفته شده و هم اختلاس. اگر کمی واضح تر بخواهیم عرض کنم، غدر همو که اگر فردی در یک قضیه یا قرارداد یا یک عمل از جانب دولت معذف ساخته میشه، اما در او قضیه یا قرارداد کار را میکنه که دولت متضرر میشه، اما به نفع خودش یا به نفع کس دیگه کار را انجام میده، این هم اصطلاح قانونیش یا حقوقیش غدر است. به همین شکل اختلاس هم یکی از موارد فساد اداری است که تعریف مشخص خود داره
و سارانوالای معذف مطابق به کود جزای افغانستان از محکمه برای اشخاص افراد مطالبه مجازات کرده. در مجموع آنچه که من گزارش از همکارای ما گرفتم، بیش از 34 میلیون افغانی از مصارف بودجه کرونا در مربوطات ولایت هرات، البته مبارزه با کرونا در مربوطات ولایت هرات اختلاس و غدر صورت گرفته، که ضمنی که همکارای ما خواستاری شده که دوباره این پول از اشخاص افراد بالای اشخاص افراد حکم شک به حساب دولت بیه، بر خود از یا مطابق به قانون افغانستان مطالبی مجازات شده. همچنان قضیه مربوط به ولایت میدان وردک تحقیقات شد جانب همکارای ما تکمیل شده و به محکمه فرستاده شده، و قضیه مربوط به بدخشان نورستان هم در حال اکمال تحقیق است. همکارای ما تلاش میکنن که بتونن به زودترین فرصت در اون زمینه هم تصمیم بگیرن. تصمیم از اونها هم در روشنایی احکام قانون با شما و از طریق شما مردم افغانستان شریک ساخته خواهد شد. بله، یا بالا مسئله کاغلی جمشی رسولی قندهار که هم په دې تړاو یو موضوع راپورته شوی چې ګڼې د کرونا پر ضد پیسو په برخه کې فساد شوی دی، تاسو معلومات څه دي په کوم برخه کې شوی؟ طوری که شما مستعذر هستین، اداره محترم بازرس به خاطر بررسی همو پولهای مصرفی برای مبارزه با کرونا در ایام قرنطین و قبل از او بعد از او تیم کاری را توظیف کرده که اینا در ولایات مختلف کارهای خود انجام دادین. فکر میکنم روز گذشته یا یک روز قبل 4 قضیه دیگه هم مربوط به ولایات دیگه مثل قندهار و غور و سمنگان اگر اشتباه نکنم، امی ولایات هم به سارنوالی آمده، اما در او ضرورت است که همکارهای ما تحقیق بکنن، مانند قضیه هرات تشخیص بتن که کیها دخیل هستند، آیا واقعا جرم صورت گرفته یا نگرفته. هنوز مشخص نیست که کیها متهم هستند و کیها هم نیستند، اما همکارای ما مانند قضیه هرات و سایر قضایا قضیه را با جدیت و با سرعت و دقت مورد پیگیری و تحقیق قرار خواهد دادن و به زودترین فرصت تلاش صورت خواهد گرفت که نتایج از قضایا هم شریک شود. هر قضیه که به سانمالی افغانستان از جانب هر اداره مواصلت بورزد، سانمالی افغانستان اطمینان میده که در روشنایی احکام قانون به گونه عادلانه و منصفانه قضیه را مورد دستگیری قرار خواهد داد و آنچه قانون افغانستان حکم داشته باشند در اون زمینه رعایت میشه. بله، کاغل رسولی هرات که یو شمیر روغتیایی کارکون که وایی چه دغه دوی په وړاندې چې کومه دوسیه دوی په فساد باندې تورن شوی ده، د متخصصو کسانو لخوا نه ده څېړل شوی ده، په دې برخه کې تاسو څه وایست؟ من نمیدانم که نظر مشخص از این دوستا چی بوده. خب امی قسم سارنوالی در جریان تحقیق فرصت کافی را برای کسایی که از اونها تحقیق صورت گرفته و در قضیه دخیل دانسته شدین داده، این فرصت کافی و مناسب در محکمه هم پیشروی از اینا است. در صورتی که اینا شکایت و اعتراض و اسناد و مدارک داشته باشند، میتونن به محکمه مربوطه هم پیشکش کنند. شما میدانید که تحقیق قضیه یک مسئله مسلکی است که حقوقی و مسلکی است که مطابق قوانین افغانستان مشخصا صلاحیت سارنوالی افغانستان دانسته شده و سارنوالی افغانستان مطابق ماده 134 قانون اساسی کشور در اجراءات مسلکی خود مستقل است. تمام تحقیقات صورت میگیرد توسط افراد متخصص و مسلکی صورت میگیرد و در مواردی که همکارای ما نیاز داشته باشند که نظریات تخصصی سایر ادارات هم بگیرند، ما از اهل خبرک در قوانین تعریف مشخص داره معلومات میگیریم. قضیه به گونه همه جانبه تحقیق شده، اسناد و شواهد کافی جمع آوری شده. امیدوار هستیم که دوستای ما به همین شکلی که سارنوالی برشان فضای آزاد در اختیارشان قرار داده بود، فرصت مناسب برشان مهیا ساخته بود، همی فرصت و همی زمین ها در محاکم افغانستان هم مساعد است اعتراضات خود، شکایات خود و پیشنهادات خود پیشکش بکنن. آنچه که محاکم افغانستان در زمینه تصمیم بگیرن، سارنوالی خود متحد به تطبیق تصاویم قانونی محاکم میدانند. بله، دلوی سارنوالی ویان کاغلی جمشید رسولی دیر ازیاد همان نه تر دمی ورسته در خبر حمله رو در ارمنستان و آذربایجان ترمند لن محال اور بند.
خراغلاس د افغانستان او ایران ترمنځ ترانزیتي توکو کچې زیاتوالی موندلې دی. ایرانی چارواکي وایي چې د سه کال په لومړیو شپږو میاشتو کې څه باندې 2.5 زره لاریو سوداګریز توکي د افغانستان لارې منځنۍ آسیا ته ترانزیت کړي چې د تیر کال ورته مودې پرتلې سره 10% زیاتوالی ښیي. د سوداګرۍ او صنعت وزارت وایي چې د اسلام قلعه او نیمروز بندر له لارې د هیواد ترانزیتي توکو د لیږد بهیر هم زیات شوی دی. ایران ته افغانستان له لارې خپل توکي منځنۍ آسیا ته صادروي، په ځانګړې توګه ازبکستان او تاجکستان ته. تر ټولو نوې شمېرې چې د ایراني چارواکو لخوا خپرې شوې ښایي د څه کال شپږو میاشتو کې ایران د اسلام قلعه او نیمروز بندرونو ته د خپلو توکو وارداتو کې 10% ډېروالی راوستی. دغه سوداګریز او ترانزیتي راکړه ورکړه کې افغانستان هم د ایران له لارې خپلو صادراتي توکو لیږدونې بهیر ته ډېروالی ورکړی. دغه بهیر د څه کال لومړیو شپږو میاشتو کې د تیر کال ورته نېټې په پرتله نږدې 43% ډېروالی ښیي. به یک ماه گذشته بهتر بوده ترانزیت ما، از روزانه از 2 موتر شروع تا 40 موتر ما انتقالات داشتیم، ترانزیت داشتیم که الحمدلله به این ما هیچ مشکلی نداشتیم. د افغانستان صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي چې د هیواد لویدیز کې د 2 دهلیزونو رامنځته کېدو سره د کابل او تهران ترمنځ د ترانزیت او راکړې ورکړې کچه لا ډېره شوې ده، او باروړونکي موټرونه د هیواد صادراتي توکي د اسلام قلعه او نیمروز بندرونو څخه اوښتو سره ایران او له دغه هیواد نورو هیوادونو ته لیږدوي. ارزیابی های ماهی است که این کوریدورها به عنوان کوریدورهای موفق در منطقه بعد از این فعالیتشون گسترش پیدا میکنه. در حال حاضر هم بین ایران، افغانستان و ازبکستان تجارت و ترانزیت جریان داره که یک گراف سعودی را به خود گرفته در حال حاضر. ترانزیت در ولایت هرات رونق قابل ملاحظه یافته. فعالیت های ترانزیتی بین ایران، افغانستان، ایران و ترکمنستان در جغرافیای ولایت هرات نه تنها که سبب رونق فعالیت های اقتصادی شده، بلکه فرصت های شغلی بیشماری به هموطنان عزیز نیز فراهم ساخته است. ایرانی موټرونه خپل ترانزیتي توکي د اسلام قلعه تر پولې لیږدوي، او وروسته دغه توکي د هیواد موټرونو پر مټ تیر سیستم څخه ګټنې سره منځنۍ آسیا هیوادونو ته لیږدول کیږي. د همدغې موضوع په تړاو بحث لرو. دلته په استودیو کې راسره د افغانستان د موټر چلوونکو شرکتونو ټولنې مرستیال حاجي محمد خان زمانی میلمه دی. ښاغلی زمانی، مننه له دې چې بحث کې مو راسره ګډون وکړو. ښه راغلاست. درته وایم دا چې د سه کال لومړیو شپږو میاشتو کې ایراني چارواکو په خبره د افغانستان او ایران ترمنځ د ترانزیتي توکو کچې زیاتوالی موندلی دی. دغه کار تاسو ته یعنې څومره اسانتیا برابره کړې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو مننه کوم د تاسو نه او د تاسو تخنیکي همکارانو څخه، او بالخصوص د یک تلویزیون څخه مننه کوم چې د موږ خصوصي سکتور مشکلات د دولتي اراکینو تر غوږو پورې رسوي. دا واقعیت دی چې دغه کوم صادرات چې سږ کال د ایران او د افغانستان په طرف باندې شوي، دا واقعیت دی چې د موږ هغه صادراتو کې هغه راغلی دی، زیاتوالی راغلی. او موږ کله چې د جانب ایران د مسؤلینو سره موږ خبرې وکړه، کوم مشکلات چې دی موږ ته وویي چې په بنادرو کې د موږ مثلا د موږ بندر کې ته 4 بجو پورې کار کیږي، او د جانب ایران په طرف کې 3 بجو پورې کار کیږي. بیا موږ دا مشکل په نظر کې ونیو، او موږ د مسؤلینو سره خبرې وکړې. موږ ما خپله دروازه 3 بجو د شپې ورته خلاصه کړه، او موږ یو مشکل هغلته بل درلودلو چې د موږ په طرف کې یو په میلا کې او په اسلام قلعه کې د موږ خوا ته په یو هغه وه اقل بور دروازه. بیا موږ دا پیشنهاد وکړو چې موږ طرف ته هم 2 دروازې د اقل بور جوړ شي چې لږ څه اسانتیاوې راشي په هغه کې ترانزیت په بخش. بله، په اوس کې کدی ته راشي چې تاسو پر وړاندې اساسي ستونزې کومې دي ښاغلی زمان؟ موږ خو د ترانسپورت په بخش کې ډېر مشکلات لرو. مشکلات اول خو همدغه دی چې د موږ موټر چې کله چې د کابل نه حرکت کوي ته کندهار او ته هراته پورې موږ بالکل کل سرک نه لرو، سرک هم خراب دی او تکه تکه دی، ډیر مشکل لرو. دوهم مشکل هم دغه دی چې هغه کوم مالیه چې موږ دولت ته ورکوو، دولت 40% د هغو په مقابل کې موږ ته خدمات نه عرضه کوي. موږ سرک نه لرو، دا یو. دوهم په مرکز کې ترمینالونه نه لرو د مسافرینو دپاره، تمځای نه لرو، او
مسجد و بعضی نور و سهولتونه چې مثلا د ډریوران د پاره یغه نمو په مرکز کې لرو، نه په ولایاتو کې لرو، نه په بنادرو کې لرو. د موږ ای دولت نه خواهش دغه دی چې هغه کومه مالیه د موږ نه اخیستل کېږي، که چیرته 100% د هغو پیسو نه موږ ته خدمات نه ارزه کېږي، حد اقل 50% خو موږ ته هغه کوم خدمات چې دي هغه خو موږ ته باید اجرا کړو. دوه مشکل دغه دی چې د موږ ډریوران چې کله د دو ځایونه حرکت کوي، ته کندارو ته هراته او په نورو لارو باندې په مختلفو شکلو باندې د موږ ډریوارو نه پیسې اخیستل کېږي. څوک اخلي مثلا په نام ترافیکي تي اخلي، شاروالي تي اخلي، فایدامه تي اخلي، پولیسي تي اخلي، پوستي په کوم ځای کې چې پوستای بس ډریور ته منتظر دي چې ډریور راشي یاله ما ته پیسې راکنه. موږ ډریور چې کله کندار ته رسیږي یا هرات ته رسیږي په جوب کې یوه افغانۍ نه پاتې کېږي. اوس د دغه شته ستونزو حل په برخه کې تاسو ورته اشاره وکړه، الوړنو بنسټونو سره دغه ستونزې خپل شریک کړي دي، بل اخر دغه ځواب تاسو موږ بار بار دغه خپل مشکلات دی دولتي اراکینو سره چې مسئول کسانو موږ دغه خپل مشکلات بار بار ورته ویلي دي، خو تر اوسه پورې داسې کوم جدي اقدام نه دی شوی. دغه مشکل دی موږ رفه شوی پیو په ټوله کې د تاسو نظر د شته ستونزو حل لپاره باید کوم اړین ګامونه پورته شي تر دا مهاله هغه نه دي پورته شوي؟ اول خود موږ د زیربنا مشکل دی چې زیربنا باید کار پی وشي، د موږ سرکونه باید ترمیم شي، جوړ شي. او دوام د غیر قانوني اخاذي چې اخیستل کیږي په لار باندې دغه ودرېږي، اقدام باید وشي. دوام دا چې د موږ لپاره 50% یا 100% خدمات باید دولت اجرا کړي، د وظیفه دولت چې د موږ لپاره خدمات اجرا کړي. بله، د افغانستان د موټر چلوونکو شرکتونو ټولنې مرستیال ښاغلی حاجي محمد خان زمانی، ډېره مننه دی چې بس تاسو مننه. د خبرونو دوام، د زابل ولایتي شورا یو شمېر غړو او اوسېدونکو د کابل کندهار لویې لارې په اوږدو کې د زابل ولایت یو شمېر برخو کې د طالبانو فعال حضور له امله اندېښمن دي. د زابل ولایت اړوند سیمو کې د کابل کندهار لویې لارې کې د طالبانو ډلې د فعال شتون څخه اندېښنې. د زابل ولایت ځینې اوسېدونکي د کابل کندهار لویه لار په شدت سره نا امنه بولي، وایي چې طالبانو په دې لاره کې پوستې جوړې کړې دي، مسافرین څېړي. د شاجوی کلات لاره بیخي ډېره بیا امنه ده، لاره ټوله طالبانو نیولي، امنیتي ځواکونه کوم چندان اقدام نه کوي. په ښار کې داخل که د کلات امنیت سم دی، خو په څلور کیلومتري کې، درې کیلومتري کې، پنځه کیلومتري کې هیڅوک هم نسي وتلی. دا د امنیت خوندي کول دي، دا ته امنیت بولي چې څوک به یو عام ولس به عامو خلکو ځان ساتي. ما په پلچک درې دی، بیا موټر په پلچک تېرېږي. د زابل ولایتي شورا مشر هم وایي چې په دې لویه لاره کې د طالبانو فعال شتون خبرې په کابل کې د امنیتي لوړپوړو چارواکو سره شریکه کړې ده. دا یو حقیقت دی چې طالبان د زابل په حدودو کې راوځي، عمومي شهرات او ډېر افغانان د دې په شهادت هم رسولي دي، او روزمره ده د دوی ظلم او وحشت ادامه لري. موږ په دې هکله څو ورځې مخکې کابل ته سفر کړی و. موږ د شورا امنیت رئیس، د عمومي رئیس، د امنیتي ملي او وزیر صاحب داخله سره دا مشکلات شریک کړي دي. د زابل امنیه قمندانۍ بیا د کابل کندهار لویه لاره کې نه امنی مني، خو ټینګار کوي چې دوی د زابل مرکز کلات ښار امنیت ټینګولو لپاره ډېری هڅې ترسره کړي دي. په ډېرو مواردو کې زموږ دغه پلانونه له ځنډ یا کندۍ سره مواجه کړي دي. هغه دغه جنګي فصل ده، د دښمن دغه نادرست اعمال او غیر قانوني اعمال دي چې موږ د پلچک دښمن ده، د مکتب دښمن ده، د سپینګیري دښمن ده. د کابل کندهار لویه لاره د هیواد له ناامنو لارو څخه یادیږي چې مسافر ډېر د زابل اړوند سیمو کې د موټر څخه ښکته کیږي. سی خبر هم دا چې ارمنستان او آذربایجان د یو لنډمهاله اوربان پر سر چې نن څخه اجرا کیږي هوکړه کړې ده. دغه هوکړه د امریکا منځګړیتوب سره ترلاسه شوې ده. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت او د ارمنستان او جمهوری آذربایجان دولتونو استازو په یوې ګډې بیانیه کې اعلان کړی چې د قره‌باغ سیمه کې یوه لنډمهاله اوربان بشردوستانه اوربان باندې هم هوکړې ته رسیدلی دي. د جمهوری آذربایجان او ارمنستان د بهرنیو چارو وزیرانو تیره جمعه د امریکا د بهرنیو چارو وزیر په بلنې سره واشنګټن ته ولاړل او له نوموړي سره د قفقاز په سویل کې د روانې نښتې په اړه خبرې وکړې. درنو لیدونکو، د مال خبری ټولګه، تر بیا مو الله مال خواده او سوکاله اوسئ.